Assalamu alaikum. That aim is excel the video series 3 salorama video da padega video patira video kim de home menu de aim is excel da home menu bara ki khabar ukre aw pe wa gidal padega video ko da aim is excel da home menu po yow navi tab yow navi section che da number po num ban der muhim section da padi ban khabar ko wa ki wadu ke section da kho in khabar ki deri de inshallah pa plan dol ban da ga wa نو داغه په دغه سیکشن کې چیرته د پدې ډراپ ډاون باندې کلیک وکم نو جنرال اوس پام ډول په جنرال کې همدارنګه نمبر د او ځین نو فاصله کې دغه زبتا ستوم چې دغه شان سره په استعمال یم مثلا کچیرته د اکثر نمبر د کرنسی د اкаўنٹنګ د همدارنګه شارټ ډیټ د لانګ ډیټ د ټایم د پرسنټیج د فریکشن د نو همدارنګه سنټیفیک د نو دا اکثر د لیکنو لپاره استعمال دي دا په عام ډول چې دا مثلا دا یو سو عددونه دي کچیرته زه غواړم چې دغه عددونه زه ساعتونو ته بدل کړم یا دغه عددونه چې دا زه د پرسنټیج ته بدل کړم مطلب دغه خو عددونه دي په عام ډول خو دې زه مثلا ما یو لیست جوړ کړم او دغه لیست کې زه غواړم چې د دې ار عدد ته خیر سر کړي خپل سر پرسنټیج راسي یا چې نه مثلا زه دی دغه عددونه ما لیکلی و دې سره زه ټولو سره پرسنټیج دی راشي نو څه به وکړم اسانه طریقه ده دا به سلیکټ کړي همغه عددونه او همغه لیست او له دې ځای نه به چې دا راشي همدې ډراپ ډاون باندې په دې کې مثلا زه غواړم دې سره هر یو سره پرسنټیج راشي نو په پرسنټ باندې نښه کلیک کړم د هر یو سره ګوره پرسنټیج راغی که چېرته زه دغه وغواړم چې دې لیکنې سره زه د هر یوه لیکنه چې ده دا دا په عام ډول ګوره صرف دولس وو خو دولس چې ده دولس سوه پرسنټه سو دولس سوه پرسنټه څنګه سو دولس سوه فیصده څنګه سو هغه داسې سو چې دا اکسل چې ده دولس سوه مطلب دی په سلو کې ضرب کړه خپله دولس سوه پرسنټه یې کړه دا دولس چې ده دولس سوه پرسنټه کړه نو له دې ځای څخه مثلا له دې ډراپ ډاون نه هم کولی شم چې دغه کار ترسره کړم له دې ځای هغه ته ځم پرسنټیج ته او زه دلته لیکلی دي چې دولس سوه سمپل په ځای لیکلی دولس سوه پرسنټه سمپل دولس سوه پرسنټیج همدارنګه ډیسمل کې لیکلی دي مطلب اشاري خانې دوه دانې اشاري خانې بلې که چېرته ته وغواړې چې اشاري خانې ختمې کړې نو دلته به صفر ولیکې نو هیڅ اشاري خانه به نه لري اوکې به ووهې نو دا به هغه څوارلس هغه چې دا په دو سلګونو باندې بدل کړه نو دا مې بیرته خپل حالت ته راوست همدارنګه زه کولی شم دغه لیکنه چې دا یو بل کار هم ترسره کړم مثلا زه دلته زه پوهېږم چې په دغه ځای کې مثلا کومه لیکنه چې راځي کوم عددونه چې راځي هغه ټول پرسنټیج دی مطلب هغه فیصدیانې دي نو مخکې له مخکې به هغه ځای خالي سلیکټ کړي په نښه به یې کړو له دې ځای نه به چې ده پرسنټ په نښه کړي اوس که زه چېرته په دې ځای کې لیکنه کومه مثلا زه دې کې لیکمه چې دولس نو ډایرکټ له دولسو سره خپله پرسنټیج ولیکل شو مثلا که زه دا لږ به دا د فونټ سایز د دغو خانو غټ کړم فونټ سایز چې غټوي هغه هم اسانه دی دغه خط سایز غټې نو ډایرکټ به چې دا سلیکټ کړي دغه ټوله خانې چې هر څو وي دا ډایرکټ آټو فیل یې وکړه دا زه لږ وروسته په بله ویډیو کې په همدې مینیو کې هم مینیو یو دانه خاصیت د هغه کې وایو آټو فیل اوس پرې خبرې نه کوو ځکه ویډیو به غټه شي او چې دا ته هغه به هم نو سلیکشن ډایرکټ هم کولی شي سلیکشن یو اسانه طریقه به زه ډېره استعمالوم زه ځکه په دې کرسر کې غلطي یم شفټ به ونیسي کمپیوټر له کیبورډ نو مثلا زه له دې ځای نه غواړم دا ښکته خانې سلیکټ کړم نو شفټ به ونیسي او دغه ایرو کې دغه کمې دي غشو نښې چې دي په دو باندې به ښکته او پورته یخي طرف او چپ طرف ته ځي نو دا ټولې خانې به سلیکټ شي له دې نه وروسته زه د فونټ سایز ورته لږ غټومه نو دا مثلا زه شلو ته راولم دولس پرسنټه سو که نه په دې بله خانه کې مثلا څنګه زه دیارلس ولیکم نو ډایرکټ هغه خپله ورسره پرسنټیج مخکې نه لیکلی زه پنځلس ولیکم نو پرسنټیج مخکې نه لیکل شوی او ډیسمال خانې هم دوه دانې خانې دي دا کولی شي مخکې له مخکې ورته ختمې هم کړي
لدیزه دا ډراپ داون وو هه لدیزه نه به د ډیسیمل په ځای باندې دوه په ځای به صفر ولیکم مطلب زه ډیسیمل یا د غاشاری خانی نه غواړم نو کچیرته دلته مثلا 14% ولیکم یا 50% 50 نه 50 نو لیک ډایرکټ پرسنټیج پلاتیا نو دغه لیکنه سیزار چې کوم کجه ته دغه وای اتم ولیکم تور مې راوستم نو دلته پرسنټیج نه خور سره نه چې ځکه اکسل په اتوماتیک ډول باندې پويږي چې دغه وای پاس تور ده نو تور سره چې پیسات نه ښه نشي راتللی نو دغه د اکسل یو خوبي ده چې دا اکثره انټلیجنټ ده مطلب ذهن د پخپله پوهیږي چې یو غلط کار ته ورته ښیي نو غلط کار دا نه کوي مثلا که زه دلته ورته ولیکمه چې زمونږ چینل نوم ارچی ولیکمه نو دا له ارچی سره پیسات نه ښه نه اچوي کنه باید اچولی وله پیسات نه ښه خو څرنګه چې پیسات نه ښه ده صرف نمبر سره راځي صرف عددونو سره راځي نو داسې صرف عددونو سره پیسات نه ښه اچوي یا تیز که زه چېرته بیا ولیکم نو ډایرکټ د فیصدي ورسره په خپله اچوي دا خانه سلیکټ نه وله او که څه وجه وله خو دې سره که زه چېرته نه وي دا نه وه سلیکټ زما په خیال یا دې کې به مونږ څه غلطي کړي ځکه په دې بره خانو کې چې دا ټولو کې صحیح عددونه راغه مثلا که زه په دغه ځای کې نوي ولیکم نو نوي به پوره راځي 9000 راغله نو په دې کې څه مشکل شته یا به دا وجه چې مونږ دوه ځلې په دې کې ولیکه نو دغه طریقه ده د آرټ مخکې له مخکې نه یوه ساحه سلیکټ کول په دې کې مثلا دا کرنسي ده زه مثلا دلته مخکې له مخکې نه پوهیږم چې په دغه ځای کې چې ده په دې کې مثال په ډول زه ورته مخکې له مخکې دا ساحه سلیکټ کوم چې په دې کې د کرنسي راشي خو په کرنسي کې دې له دې ځایه سلیکټ کومه له دې ځایه ورته وایمه چې په دې کې د کرنسي مطلب د هغو کرنسي مطلب کرنسي تاسو خپله پولي واحد ورته په پښتو کې وایي پولي واحد یا کرنسي دې راشي خو کرنسي دې کومه کرنسي راشي نو کرنسی که چیرته په عام ډول دلته دا یو څو دانې سمبولونه دي دومره ډیر نه دي کرنسی دا سمبولونه ښیي او که په اکاونټینګ ووایي نو اکاونټینګ کې چې دا سمبولونه هم ښیي او له سمبولو سره بې شمېره نومونه هم دي مثلا سمبولونه چې کله ختم شي نو مثلا دا د ایرو نښه زه غواړمه چې په هر لیکنه کې زه دلته څه لیکم نو هغې کې اخر سر کې راشي نو که چیرته زه شپېته ولیکم ډایرکټ د ایرو نښه ورسره راغله او ډیسیمل یې هم له دې ځای نه دوه خانې ورکړې ده کولی شي له دې ځای نه هم کم کړي ډیکریز کم یې کړي یوه خانه یې کړي یا بیخي ختم کړي نو چې ختم یې کړي او یا خو په دې بل کې به راځي خو که چیرته ته مخکې له مخکې دا ساحې ټولې سلیکټ کړې داسې شفټ سره زه دا سلیکټ کومه او له دې ځای نه ورته وایمه چې ډیسیمل یا دغه اشاري خانې ماته په دې کې ختم کړه اکاونټینګ ایرو ډایرکټ سلیکټ ده نه ده سلیکټ نو ایرو زه سلیکټ کومه له دې ځای نه ایرو په ای کې ده نو ای ته زه ځان رسومه او په ای کې ایرو سمبول له دې ډالر نښې نه لاندې ده نو په دغه ځای کې ایرو ولا مثلا یا زه ایرو که په چیرته پیدا نه کړم مثلا زه کولی شم چې نورې نښې ځینې بله نښه وکاروممه مثلا مثال په ډول زه دلته یوه داسې نښه چې عامه استعمالیږي یا دلته کرنسي ته لاړ شم او کرنسۍ نه چې ده کرنسۍ نه یوه نښه راوالم هغه وکاروم مثال په ډول په کرنسي کې زه دا تای نښه تای چې ده دا د تایوان عمومي پولي واحد ده نو دغه د تای نښه یا د بیټکوین نښه هم ځینې خلک ورته وایي دا نښه چې ده په دې هر یوه کې به راځي شپېته ما ووهل دلته شپېته زه ولیکمه نو شپېتو سره به دا د تای نښه یا د بیټکوین نښه لیکل کیږي نو دا اسانه ده انشاءالله په دې کې ځینې نور شیان هم دي مثلا زه غوا دا لیکنه تیار هغه ده یو دوه درې دا د ساعتونه دي نو زه مثلا که چیرته وغواړمه چې دې ټولو سره چې ده دا د
ټایم په ډول باندې دی، مطلب ساعت ساعت په ډول باندې وخایم. نو د دې ځنه به ټایم سلیکټ کم، د دې ځنه کې سلیکټ ام کم، نو دا به ډیفالت دغه فارمیټ باندې به راته خی. خو کچیر ته زه له دې ځای څخه سلیکټ کم، دې ځای ته راشم او دلته ټایم سلیکټ کم، نو د ټایم مختلف فارمیټونه مختلف د وخت هغه مختلف شکلونه راته ښودلي، لکه دیارلس کالن دیرش، مطلب دیارلس نیم یوه نیمه بچه، یا بجې به هم درته ښیي، دقیقې او همدارنګه ثانیې، او په اخر کې د پی ایم او ای ایم، سهار او ماسپخیم، دا به هم درته ښیي. نو مختلف فارمیټونه دي، مختلف شکلونه دي، یا تاریخ او تاریخ سره چې ده ساعت به هم درته ښیي، او ساعت سره به دقیقې او عرصه، مطلب دی فارمیټ ته. نو دې ځنه به فارمیټ سلیکټ کړي، او دغه ټولې لیکنه به چې ده اوس وخت کېنه. نو په دې تاریخ هم درته ولیکې، د تاریخونه لیکم ځینې راواخیست، نو دا اکسل په اتوماتیک ډول په خپله د تاریخونه راواخیست چې غلط دي، ځکه دا تاریخونه خو موږ نه دي ورته ورپېژندلي. نو دا تاریخ نښه لکه په کار نه، چې تاریخ که چېرته د تاریخ نښه ته له هغه سره سلیکټ کوي ورته له وخت سره، نو بیا به چې ده مشکل دی چې هلته به بیا ته به له دې هر یوه سیل کې دې سره تاریخ هم لیکې. نو دغه شکل صحیح ده چې 12 بجې دقیقې او همدارنګه دقیقې 00 ثانیې او ای ایم ټول ای ایم پرسنټیج، ما دغه ځینې پرسنټیج لیکلي دي، له دې سره زه غواړم له دې هر یوه سره پرسنټ نه خراشي. نو له دې ځای څخه ډایرکټ پرسنټ په نښه کومه په دې لاندې ځای کې، او دې هر یوه سره پرسنټیج راغی، دې سلو ته واړو. نو دغه سلو مشکل چې ده، دا په اکسل کې نه پوهېږم چې زما په اکسل کې څه کار ده، او که دا عمومي اکسل کې دا پرابلم ده، خو دغه ځای څخه کولی شئ دا تاسو دغه مشکل حل هم کوي. مثلا له دې ځای نه خو به دا اشاري خانې ختمې کوي، 00 به کوي، او له دې ځای نه دا پرسنټیج چې ده پرسنټیج فارمیټ ملټیپلایز د سیل ویلیو بای 100 اینڈ ڈسپلے دا ریزلٹ ود ا پرسنٹ سیمبل. نو دلته ورته لیکلی چې پرسنټیج نه خچې ده، دلته دا مشکل حل شوی. مونږه پرسنټیج ویلیو به وایل سلو سره ملټیپلای کیږي، مطلب ضربې کی به، او بیا به چې دا ریزلټ خودل کیږي. نو دا اکسل عمومي قانون داسې ده چې دا پرسنټ مطلب دغه 50% لمخې، مطلب له سلو سره ضرب کړئ، سلو لمخې تاسو وکړه. همدارنګه په دغه کې یو بل آپشن د فراکشن په نوم باندې، مثلا دغه لیکنه به زه راوالم. دا مثلا که چېرته زه د فراکشن له مخې نه وښیم، نو دا د فراکشن له مخې نه ښودل کیږي، ځکه فراکشن چې ده په اصل کې، مطلب فراکشن تاسو په پښتو کې کسر ورته ویل کیږي، کسر چې ده په اشاري خانو کې ښودل کیږي، لکه 0.15 یا 0.1، نو دا اوس د ډیټ په فارمیټ کې ډایرکټ 0.15 ی وخت فارمیټ ته واړول. مثلا په دې ځای کې زه ورته لیکم فراکشن په شکل کې 0.15 لیکم، نو څنګه چې زه 0.15 ولیکم، دا ډایرکټ دا به راته دې هغه شکل ته واړي، نو په کسر شکل ته. دې ځای زه په فراکشن سلیکټ کوم، نو دا کسر ته واړ. مثلا که زه ورته ولیکم چې 0.2، نو دا راته ډایرکټ کسر ته، چې 1/15 کسر ته واړو. که زه ورته ولیکم په دې درېیم خانه کې 0.3، نو دا کسر ته واړو چې 2/1. همدارنګه چې ته څه لیکې، نو دا به کسر ته ورته اړې. همدارنګه ساینټیفیک، مطلب دغه لیکنه چې ته دا کوم عدد لیکې، دا ساینټیفیک ته واړو. ساینټیفیک مطلب لس په توان دی، 2 علمي روش ته راته واړو. نو علمي روش ته هم درته اړې. مثلا که زه چېرته وغواړم دغه لیکنه چې ده دا ټوله، زه علمي روش ته واړم، مطلب هغه کم چې لس په توان شکل ته واړم، نو زه دا سلیکټ کوم، او دا لیکنه ټول راته علمي روش ته واړوله. ای راوسته ای چې د عدد د په ریاضي کې استعمالیږي، څنګه چې دا مکمل عدد نن هغه نه ول، مطلب که چېرته زه دلته ورته ولیکم مکمل، مطلب زر لس زره داسې عددونه، سل مې ولیکل، زر مې ولیکل، لس زره مې ولیکل، نو دا درې عددونه که زه چېرته سلیکټ کړم او دا علمي روش ته واړم، نو دا په اسانۍ سره اړول کیږي. دا به چې دا هماغه عمومي شکل کې راته ښیي. که چېرته دغه عددونه صحیح نه وي، مطلب دلته هم ای راوسته، نو دا ای
یو لر عدد د ریاضي کې استعمالوي. دغه د نمبر سیکشن چې ده دا په اکسل کې ډېر مهم سیکشن ده، ځکه اکسل خپله داسې پروګرام ده چې په ریاضي کې عملي کوي، همدارنګه په اقتصاد پوهنځي لپاره، اقتصاد پوهنځي شاګردانو لپاره ډېر په کارېږي. نو دغه سیکشن دا د نمبر سیکشن هم په اقتصادي چارو کې او همدارنګه په ریاضي کې عملیو کې ډېر استعمالېږي. دا ښه ډول باندې زده کوي او پریکټیس پرې وکړي، ځکه هر کار چې ده، هر لکه هر یو درس، هر یوه فعالیت، هغه په پریکټیس یا په تمرین سره هغه نور هم قوي کېږي. نو تمرین وکړي په دغه باندې. دا ویډیو همدومره، په راتلونکي ویډیو کې به په نوي موضوع باندې غږېږو. امید ده چې دغه ویډیو ډېره غټه شوې نه وي او یو څه مو ترنه زده کړي وي.